السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د کلیوال غوندونه هم دغه وی چې دا واجی به پکې په خیر تراړې باچې د خوړونو غاړې ته اخل کې ما دې ته ویل کلیوال غوندونه ما ویل نو ته به چلو کې تا خو دې سی ویل خو به دې ته وګړې ډېر زیات توت دې خو لري له وسوا تراړه ما چلنه چرته دایمو ګورې د مون سره صحیح واجی پراته دی یو پینځه شپږ دانې په هغه کې پراته دی وسو کارو کې یو د عدنان داسې لوګیا دی گزاره کوه الله دې پویا کړه ګا هغه وړوکی واګی پکې کېده وه دغه به ډېر مزیدار وي دغه دې کې کېده وه دغه پکې کېده وه چې په پوخ شي بلم بکی که دو نور واگی خوبیا نیشتا که تولی تا بیاو زل پاخشی زورور دا پیکا پاکی داوی پوخته داوی پوخته
ور جواد هغه وګي پروت دی تر وختو چانس یې مس کو یارا ارے دا مونې به بیرته را درې کړو وسه کو ورګه دا واګه لیک پوخ کړه شیول به دی لگا وګی کا هغه ست تګې شوم تګې وګی نه ځان لا تګې وو بابا چا ته بیرا وګی په خوند دا پیرلا تو بابا چار ته بیرا کاو اما وګی شو دیس از ا رزا لونی سی زمانہ به کم یو ورزا وا زما جامي چا اوسو نو غره 1700 کاټن دي نه نه تازه اوستي او 1000 روپے میکنډل لی بھائی بس دا به بس سيزه نه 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 مي اوستي دا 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 ورځي نن مونږ به کله له وای دا خبر او اورا ګران کار بلال لاغل ویرا غره نو تختی ډیر تا نه نه دا زلنه دا وږي نه پخې دا شی کپلی سپینی دي ای بھائی دی کارمل را مو کارمل دسی دا صحیح دا تاسو مو هم خوري مړه ټیک یو یار مړه رام جد وغیرہ دا یې ویلا دا شو وامه راغه واګه تیار څوک خړاین نه راځي یاري دغل کای دا څنګه چل دیو کو ځو کنه دا خپل ما دا ما به بل کم یو ده اوس پاتې ای مړ ځان دې نه شو خړې هان کو دا خار کو کړې و خړې مونږ خیر دې کوي وشته یو ها دا به دې ځان لرا جمع کوم دار شاہ کنستان دا تیرا وڑو منو پلیا نہ کرے تم اسپتال کی مرچ ولی تھا کام سو ونا تھا نا پردی من تمان بڑی بدلا ہوا زوست نو دا پھرے دا کرے دا سی مددار مددار وگی ترا ترا کرا نہیں دا وگی پتہ مار سٹیں نہیں کھو دے ویارا دا انشاءاللہ جی بنے لگ کے بمیلا ویگو منگل را کے اجازت دلہ پامان